شو هتو او شو خیا چمن کیو سو بس مڑا دا دې مخ نشي بیا خو لنجا ده ما دا جو ساجي یار مڑا دا تصویرانه څنګه وځ دې خو ګور مڑا دا څنګه دا تصویر څه دسه بس یار مڑا دا جی بس یار خدای وسو ګور نو ټول زما ټول کیمرې ریل دې خراب ګون دا تصویر دې نو راشه مزه نه کدی خراب خبر ورا دې ګور راشه ګن بره تو بس کټیم در سره ای ها تصویران لګو بس دا وم غټه میرا بانی او الله مړه خاد وبات ساده بوجه الله پوجو یو د خولي خدي خاون نه ته پوجو مړه واست پرې د زخیر دې مال پاره یو شپګو تصویر مې باسم بر زو سټایل کوم ته مال تصویر وباسې سیدا به ته دلته درې ته مال سټایل زدا سټایل کوم ته تصویر وباسې سیدا کنه ها ز نه نه زه خپل سټایل کوم ترا تصویر وباسې بس چې اوځي بیا وو هو ته تو ہاں بل بسنگ اباسی ہاں بل بدا شادی اباسی بس تو خیر استاد جی رہا تھا تو خیر استاد جی لگ رہا تھا کم کم دی ویس تو تیری خیر مړه دا څنګه تصویر دی وسته سړیا مړه دا تصویر وسوګ دسی وباسی سړیا یار مړه دا تاسو ګوره یار دا تصویر وسوګ دسی وباسی واه دا وباسی یار والله جی بخاله گی والله جی قسم په خدای یار تصویر هم نشو بس دې ایماندار جی سیدا او دا اوس غوندا تصویر دی نو دا ته وته د سیوا نه نو دا څه تصویر بس ته مالو مړه دا سې جی په تصویر انو بس قسم په خدای یار راشه مړه سړیا دا ته پرې دا په خپل واستل کوم دا دا تصویر څوک د سیوا بس مړه بلم روډه لاړو دام لاړو والله جی جی بکار دې روټه خونه شي وي خو سړیا هاو کنه ها ٹھیک شو ہاں ورے کر منا زما کنا یار ہاں مڑا صحیح شو ہاں زبردست داسه تصویر داسه ته دا کی راځي تصویر داسه کی ها داسه کی راځي تصویر او داسه کی او داسه کی راځي ها داسه کی وګوره ماته اوره کا سبق داسه کی تصویر مړه د خان دي سړی یار والله جی بس اړه یار اذا ها داسه داسه شاور پینک سبسکرایب هو تو مخ کې شاده او پمنډ زو منډه کې درځم خځه و تصویر به ته وباسي منډه کې درځم ځه ځه هو ته او بل اوره ګم مړه یې جانګيري سټایل کې وباسو ها اوس ببل څنګه کو دی خو تر دې به بچ کو کنه یار دیکھو گورا دیکھو گورا بیا بچی کو داتا زمون چه نه شوال کار دیو چې باندې چپړې را پټې کړې پېښور پرنګ پرنګ سبسکرایب کړئ په خیال کو موبایل را نه ونه سمړا تا کر بیا وتا بچرتا منډي و هو تو ها بل مړه تا کنه مکو سړیا وي وي ده خو مخبص تر زه دا غنو جوړ دي زه صحیح شو او بل
دا چاته ورکوم بڑا غم بکوا دشت گردی ها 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 وسنګ وبس استا بچلې شه چې کوم دې سفاره دي خخره یا ها دا او بل هو تو او سوخه یا چمن کې سو بس مړه دا دې خو نه شي به خلک نه جده مړه دا جو ساجي یار مړه دا تصویرانه څنګه وي زدي خو ګوره مړه دا څنګه تصویر دی زدا تصویر څوک دسیو بس یار مړه تا چې بس یار خطر سو ګوره نو ټول زما ټول کیمرې ریل دي خراب کوم دا تصویر دی راشه مړه مزه نه کدي خو راشه خبر اورا دی خو راشه او بس وګي سوي صحیح راځي کنه وای الله خیر وګي ها بڑا تو سیران ہوا سم سڑیا تو بدی آو کنا جا مڑا سی آو بل دا سی باسا ننا تو سیرو باسا ویڈیو میں جوڑا وا صحیح دے آو دا سیم صحیح دے کنا آو دا سی دا سی بس صحیح ہوا تو دا سی کم خیر دے وسو باسا زما خوختی تصویران زا مردا کو سما ڈرا سر تو سلور پیسٹ شو شو او د شاید خان اسٹائل خزا صحیح دزا زا زا صحیح دزا زا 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 خزا صحیح دزا دا سٹیڈی دے کنا او بس یو بس خیر دے خیر دے خیر پروانہ پیدا دا ما سٹائل دے دا ټول سینسور ایک مال دے خا صحیح شو ہاں سو شو دا خیره مړه څنګه دې وسته یار سړیا دا تصویران څوک دسی وباسي دا وګوره مړه دا سی دا بیا کړ مړه څنګه صحیح دی یار دا وسو ګوره یار صحیح دی مړه ته پرې دا وسو ګوره نو دا چی شو بدل ته کیمرا مین شتا کم دی لار ولا ال مړه غلره کا بخپل کار کوي سړیا دا مون کیمرا مده ایچ ڈی کیمرا دا دا چی شو دا نو دا څوک دسی وباسي مړه څنګه وباسي مړه جی با خبره کړ دا څوک دسی تصویر وباسي نو نور څنګه وباسي ستاجی والا ته مړه جی بس سړیا یار دا وسو ګوره یار دا چی شو الته کیمرا مین شتا غته و مړه کیمرا مین پرې دا تصویر څوک دسی وباسي مړه الته شتا کنه کیمرا تا غ پرې دا او بل دا شادي او دا پریدی په سټایل او وباسا هو تو ها او بل بل دا څه دا نه ناسې تصویر وباسو ځه خیر دې پر دوه وخت بګي پروا نه کوي ماړه دا څنګه دا تصویر دی نو موبایل خو دا تصویر وی کنه ماړه سړی نو دا تصویر څوک دسی وبا چې ته ماته دا وایا ترا خبره خور ځم کنه یار دا تصویر ته ماته دی ته جواب راکا کار سره ماړه ګال سره برا تا وګی سړی ته ماته جواب راکا ماړه ته پرې دا سړی بس دا چې بکار کې ولا چې دا کار ماړه څنګه کار دې دی خو راشه ماړه دا تصویر څوک دسی وبا چې ته ماته او لاس ولا خو ځوای شاور پرنس مخامخ وګوره کیمرا لګیدلې دا لاس ولا خو ځوای او پشاور پرنس سبسکرایب کړئ دا ولې وای پشاور پرنس سبسکرایب کړئ او سره دې شیرا او سلام سبسکرایب پشاور پرنس یار ہمارا اللہ سامنا یار